تحقیق سر راغل تاسو تا بینتم من ربکم واضح دلیل استاسو دا رب دا طرفنا دے قوم تا صالح علیہ السلام وعظ و نصیحتکو نو قوم و طویل وی کتا پیغمبری نو دکانینا یو اخرا پیدا کا دا غر یو غٹ کانی دی او دا دے غٹ کانینا براتا یو اخرا پیدا کی زمان پا مخ کے باغا لنگشی بچے بروڑی او بیا بے پی کئی بس منگ بتاو منو چھے تو پیغمبری نو صالح علیہ السلام اللہ پاک تا سوالو کا دو رکاتا منزیو کو دعای اکڑی اللہ اوخ پیدا کی نو بس یو کانے ہو اگر کانے دا سے رو رو او قوزے دا اور ٹک ٹک ناری شو کانے مات شو اور دا غینے یو غٹا یو عظیمہ اوخ راو وطلا چیدہ دے عام اوخانو نا دیر زیادہ غٹا اور دمر غٹا چیدہ قوم ساروی باتی یری دل اور بیا لکھ سات پس اگر اوخ لنگ شلا اور دا غی بچے پیدا شو دا معجزہ دا صالح علیہ السلام نا قوم غستے وا اور صالح علیہ السلام و تدغا معجزہ اللہ پا حکم بانے خکارک للا وی اوخ پیدا کپا دے دم تل حجرہ صالح پیغمبر معجزہ در اخکارک معجزہ ور تخکارک بیا دے قوم کے یو ناکار خزوا او دا غیر سارویو نو دا معجزہ دا اوخا چبا زنگل تووتا نو دا تول قوم ساروی با او تختی دل یری دل با نو دا او پا زنگل کی او سری دل گیاگانی بے او خوللی او کم کوی تا چی با او دری دلا دا اغی کوی او با بے او چکلی خلاصی بے کلی نا دے قوم تا لخپل سارو تکلیف شنو قوم صالح علیہ السلام سر خبر اکلا صالح علیہ السلام نمبر مقرک وی یو رز با دا قوم ساروی سہرا تا روزی سریگی با او با بسکی او یو رز با دا معجزی دا اوخ روزی او دا بسریگی او با بسکی بیا دے قوم کی او خراب خزوا او دا اغی خز یارانو اغیرال المطالبه دا دین اوکلالا دیوات استاس مطالبه سر پستر گمنم پا دا موجزی دا دی اوخینم خلاسا کے دا رکا کے چی دا ما دا ساروی پا ازاده سر پا سہرا کیو سریگی اغی بدماشانو کی او بدماش دی چی دا اغی قدار نم دی یا قدار نمی دی اغی تی دا زمازی مدا بس دا معجزه آغا اوخ پسی ورغی او پا توره ولی دا اخپی کٹ کرلی او دا اوخ بچی لار او تخته دا کم کانی نا چی دا اوخ راوتلی و آغا کانی والی آغا بچی سرکی خود و چگی والی اکانی او چو دا آغا پا که اوخ دا اوخ بچی پا که ورنن او تغیب شو پا دا قوم بانده عذاب بیار آغی صالح علیہ السلام و توی وی دا معجزه اوخ تاسو اغیلم خپی کٹکری دی اوز با پتاسو عذاب رازی نیورز پا دی قوم باندی دا رنگون بدل شو رنگون زیر زیر شو دا قوم پزان پوی شو وی آلکو وی گوری چی صالح علیہ السلام در نبچ نشی دی با دا زان نمخی که وجنو بے پسار لی دا رنگون دا سی سرشو شوخ شوخ شو سرشو اور بیا بی پزان پوشو حالات سازگار ندی وی گولے دے با دزان نمخی کو وجنو بے اور پدرے مرز باندے دا رنگونا تک تور شو اور بیا موی چی دے با دزان نمخی کو بدبخت راشے اسم توبہ و باسے صالح علیہ السلام تو چی بس نیو پیشوے بندیم عجزیم نیم پیشوے دعا راتو کا اللہ نرا لما پیو غوارا نو بدبختو بخن نگوارے نو لا بدماشی نورم کوے چی دے با دزان نمخی کو نو چی درے روز تیرے شو نو سٹ وٹ شو یوم پاتے نشو وَذْكُرُوا اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ عَادٍ یاد کے تاسو اِذْ جَعَلَكُمْ پا کم وقت چی اگر زولے اللہ پاک تاسو خُلَفَاءَ خَلِفَگَانُ و نائبان مِنْ بَعْدِ عَادٍ
د عادیانو نه ورستو عادیان الله پسیلې رکن و پسیلې تاسو راوسته وبوأكم في الأرض او ټکانه درکړل تاسو پزمک تاسو ته پزمک کې تتخذون من سهولها قصورا تاسو جوړول من سهولها په دې نرمزمک کې قصورا بنگلې په دې اوارزمکو کې بنگلې جوړولې وتنحتون الجبال بيوتا او تراشلم په دې غرونو کې کورونه په غر کې تراشل د کور یو مطلب دا چې ګټې به یې په دې غر کې جوړولې بلاکونه به یې جوړ کړل او په دې اوارو ځمکو به یې د هغې نه بیا محلات جوړول یا په دې غر کې به یې تراشل کول نو دننه دننه په غر کې به یې کورونه جوړول فاذکروا آلاء الله پس یادوی تاسو احسانات د الله ولا تعثوا فی الارض مفسدین مگر زه تاسو په دې ځمکه کې فساد کوونکي قال الملأ الذين استكبروا من قومه اويل سردارانو ده صالح عليه السلام ده قوم الذين استكبروا اغا سرداران چه تكبر علوي كولا من قومه ده قوم ده صالح عليه السلام للذين استضعفوا اغا خلقو تچهوية كمزوري گنل لمن آمن منهم اغا سوك چه ايماني رولو ده دوينة ناغوی توی اتعلمون آیتاسو یقین کوی ان صالحا مرسل چه صالح علیہ السلام پیغمبر دی من ربیه دخبل رب در طرف نا خاص تاسو دا یقین دی چه دا صالح علیہ السلام پیغمبر دی قالو انا بما ارسل به مؤمنون دی قوم و طویل انا بما ارسل به بیشک من بما پاغ دین باندے ارسل به جرا تک پکڑے دے رالے گلے شوی دے پاغے باندے صالح علیہ السلام نو من پاغے باندے مؤمنون یقین کون کیو قال الذین استکبرو اویل اغی خلقو چھ تکبرے کو انا باللذی آمنتم به کافرون خطاس خو پیمان روڑے و انا باللذی آمنتم بیهی بے شک من پا اغس چتاسو پی ایمان روڑے دے کافرون من پی کفر کو انکار کو فعقرن ناقتا نو دے قوم کٹ کرل اخپے دا اوخے دا موجزے دا اوخ اخپے یہ کٹ کرل فعقرن ناقتا پس کٹ کرل اخپے دوی د نوح د صالح علیہ السلام د معجزه د اوخه وعطوا عن امر ربهم نافرمانی وکړه د امر د خپل رب وقالوا ویلی یا صالح اتنا بما تعدنا اے صالح علیہ السلام راول منگتا بما تعدنا اغا عذاب چی تیز من سر وعدہ کے ان کنت من المرسلین کچری تد پیغمبرانو نئی اغا عذاب را لراولا فا اخذتهم الرجفتو پس اونی و دیلر زلزلی لاننا پزمک زلزل راغللا دبرنا پی دا جبرائیل علیہ السلام چغرا للا زرنے او چودل فا اخذتهم الرجفتو پس اونی و دی لرا زلزلے فا اصبحو فی دارهم جاثمین پس اگر دیدل پا وقت سبا کی فی دارهم پا قبل کورنو کی جاثمین پر مخ پراتو نسکور پراتو صالح علیہ السلام راغی دے قوم تے او قتل چٹو کوتر شیوی مڑو فتولا عنہم پس اگر دے دو ددوینا صالح علیہ السلام او دا افسوس نوتو یا قوم قال یا قوم ویل اے رما قوم لقد ابلغتکم فتاقی سر مارا سولی اتاسو تا رسالت ربی پیغام دخپل رب ونصحت لکم ما تاسو خیر خواهی غستلوا
ما استاسو خیر خواهی غست نصیحت میکو ولیکن لا تحبون الناصحین لیکن استاسو محبت نشته د خیر خواهانو سره سوک چم خیر خواهی غواری ناغ استاسو نیخ وقت